دا زمونږ ایمان دی چې حضور صلی الله علیه وسلم بچا لعنت ویلې دی او هغه په هغه عمل کې مشغول دی همیشه دی بچره خورز اون ګوري نه په دې دنیا نه په آخرت باندې بعضی هلکان یا بعضی جنکۍ دا ورېزې جوړي یا په دې ورېزو کې داس یو ټک غونډه کې کوي آیا په اسلام کې د دې څه جواز ته او کنيشته کتابونو کې راځي حدیث مبارک ده چې کم نر یا خزا کم جوان یا کم جنۍ هغه دا ورېزې برابرۍ نری کوي او یا د دې په منځ کې یو داسې ټک باسي حدیثو کې حضور صلی الله علیه وسلم دې باندې لعنت ویلی ده سخت ګناه د مسلمانانو کم انسان که هغه نارینه وي او که زنانه وي چې هغه دا ورېزې بالکل هغه نری کی دا اضافي ویښته وباسي اضافي خو نه وي بهر کیف او یا پکې هغه داسې یو ټک غونډه کې ورکي حضور صلی الله علیه و آله وسلم په دې کس لعنت ویلی دی که دا نر وي او که ښځه وي بلکې دا راغلی دی چې د الله تعالی په تخلیق کې تغییر کول دی د الله تعالی چې انسان ته کوم حسن ورکړي په هغې کې دا انسان تغییر کوي ها اجازت یې ورکړی دی خو اجازت یې په کوم صورت کې ورکړی چې کله دا ورېزې دومره غټې شي چې دا په دې ویښتو باندې راشي لکه څنګه زمونږ ستاسو مشران وي بوډاګان چې هغه پکې ښکته په دې سترګو باندې راغلي وي او یا بره د تندي پلتلي وي خو چې ډېر ځای نیولی وي او بد ښکاري نو په دې حالت کې دا دومره اجازه شته چې معمولي غونډه کې سمې کړي لیکن نن سبا د فیشن دپاره نن سبا د دنیاوي زیب و زینت دپاره چې کوم ته مونږ او تاسو زیب و زینت وایو د هغې دپاره خلک ځي نیخانې ته او هلته کې د ویښته خصوصا د دې ورېزو ویښته داسې یو نری شکل ورکي نری غونته کې جوړ کړي یا بعضې خلک د فیشن دپاره دلته پکې یو داسې ټک ورکي مسلمانانو سخته ګناه ده حضور صلی الله علیه و آله وسلم لعنت پې ویلی چې یو داسې هستی چې د ځمکه او اسمان د هغه د وجه پیدا دی د هغه د برکته پیدا دی الله رب العزت د دې کائنات د پیدا کېدو نه مخکې کلمه چې په عرش باندې لیکلې وه ورسره وړاندې محمد رسول الله لیکلې و لا اله الا الله محمد رسول الله کله چې الله رب العزت حضرت آدم علیه السلام او بیبي حوا رضی الله عنها دا دواړه سره جدا کړل نو کتابونو کې راځي چې کله الله رب العزت دوی دواړه یو ځای کول نو حضرت آدم علیه السلام وسیله پیش کړې وه چې یا الله په عرش باندې کومه ستا کلمه لیکلې ده چې لا اله الا الله او د هغې وړاندې تا د چا نوم لیکلی چې محمد رسول الله یا الله د دې محمد په نوم باندې د دې محمد په وسیلې باندې مونږ یو ځای کړ داسې یو هستي چې د کائنات د پیدا کېدو نه مخکې د هغه نوم په عرش کې لیکلی و په عرش د پاسه لیکلی و هغه په لعنت وایي په داسې کس باندې او د الله تعالی په دې تخلیق تغییر کول دي چې الله تعالی ته څومره ښکلی پیدا کړی څومره حسن یې دې په وجه درکړی دی هغې کې ته وایې چې نه دا زه ښکلی نه یم بلکې دا چې داسې وی زه به ښکلی وی دا چې داسې وی زه به ښکلی وی نو مسلمانانو انتهایی نامناسب کار دی انتهایی د ګناه کار دی نو ځان ته څومره ساتلی شي چې د نن سبا جوان طبقه که هغه نر ده او که ښځه ده چې ځان ته وساتي ورنه ډېره لویه یو تبهکن ګناه ده ځکه چې یو چا باندې لعنت وویلی شي بیا د حضور صلی الله علیه و وسلم د زبان مبارک نه چا باندې لعنت ویلی شوی نو سوچ کوه چې هغه به چېرته بیا ښه ورځ وګوري د هغه به دنیا ښه شي د هغه به آخرت چېرته ښه شي نه به شي ښه دا زمونږ ایمان دی چې حضور صلی الله علیه وسلم په چا لعنت ویلی دی او هغه په هغه عمل کې مشغول دی همیشه دی به چېرې ښه ورځ ونه ګوري نه په دې دنیا نه په آخرت باندې نو د دې نه ځان وساتئ ځان ته بچ کړئ او کوشش وکړئ چې که ډېر زیات ګڼ وي دومره ګڼ وي چې په ظاهره باندې ډېر داسې بد ښکاري نو که هغه معمولي سرونه یې ته کټ کړي یا معمولي لږ داسې هغه ورکړي هغه پروا نه کوي لیکن عام حالت کې لکه څنګه چې نن سبا د عام مسلمانانو دي او دې کې ته راپاسې وروره او ډیزاینونه پکې کوي نو عظیمه ګناه د مسلمانانو ځان ته ساتل پکار دي